وانو اوتو د پام په نامه سمندري توپان له امله لږ تر لږه اته تنه مړه شوي دي او یو شمېر ودانۍ ویجاړې شوې. برازیل کابه یو میلیونو ظاهره کوونکي د خراب اقتصادي حالات، لوړو قیمتونو او فساد پر ضد لاریون وکړ او د برازیل د ولسمشرۍ دلما روزوف د استعفا غوښتنه یې وکړه. پاکستان د ټول هیواد عیسویان د لاهور ښار په دوو کلیساګانو باندې د دوو ځانمرګي بریدونو له امله ویرجن شوي دي چې پکې 15 کسان ووژل شول. وینزویلا پارلمان ولسمشر مادورو ته نوې واک ورکړې چې د سږ کال تر پایه پورې له هغه څه دفاع وکړي چې د هغه هیواد حکومت د امریکا مداخله بولي. او روسیه ولسمشر ولادیمیر پوتین د مارچ له 15 راوروسته د لومړي ځل لپاره د قرغیزستان د ولسمشر الماس بیک اوتنبایوف سره د خبریالانو په وړاندې راڅرګند شو.